کومه زنانه چې د کور نه وتښتي او عدالت ته لاړه شي او عدالت کې نکاح وکړي، نو آیا دا نکاح کیږي او که نه کیږي؟ ډیره اهمه او ډیره ضروري مسله ده او نن سبا دا کارونه کیږي. نو راځئ چې دا بیان ټول واورو. دا ورو سوال کړی دی یو جنۍ چې د کور نه وتښتي یو هلک سره والعیاذ بالله او محکمه کې د هغوی نکاح وشي بغیر د ولي او د مشر د حاضرېدو نه، او هغه هلک دا وایي یعنې چا سره چې جنۍ تښتېدلې ده وایي دا مسله ماته معلومه ده، فقهي فتوا یې هم را پیدا کړې د بعضو مولیانو چې بغیر د ولي نه نکاح کېږي. نو بغیر د ولي نه نکاح کېږي او که نه سوال دا دی. دې هلک دا فتوا را پیدا کړې خو دله دا فتوا هم را پیدا کول غواړي چې پردي خور لور تښتول څه حکم لري. یعنې بعض ځایونو کې موږ دا دین صرف د خپل یو څو خواهشاتو دپاره استعمالو، یعنې دومره دی په مولیانو صاحبانو پسې لاړ او مولیان هغه مولیانو ولې هم دا جواب داسې ورکړو چې داسې کس ما پسې راشي که نه چې ما نه تپوس وکړي چې دا نکاح کېږي او که نه، زه ورته یم اول ته ما نه دا تپوس وکړي چې دا جنۍ داسې بوه د چا د کور نه یو له دعوت ورکول چې راځه هلته زه به یم، دا شتي اسلام کې او که نه؟ اول دې مسلې ته راتله پکار دي. د هغې نه بعد بیا دا ګورو چې نکاح کېږي او که نه کېږي. نو دا یاده کوي د دې نه مخکې ته یو مسله بیانه کړم ډېره اهمه چې هغې ته د دې مشرانو ذهن نه ځي، د ډېرو مشرانو. مشر چې زه وایم د جنۍ مشر یادو، بیا د جنۍ مشر پلار هم کیدی شي، ورور هم کیدی شي، تره هم کیدی شي، زوی هم کیدی شي، او داسې بس هغه ترتیب بیا موږ په نورو ځایونو کې ذکر کړی. ولي د جنۍ هغه له نه ده پکار چې دا خپله خور لور یا بله خپله چې دی ولي دی چې دا بې وجې د نکاح نه بند ساتي. د هغې اکثره نتیجه دې سره اوسي که نه؟ نتیجه د دې چې کله کور کې پیغلې جنکۍ ناستې واده کوي نه او رشتې راځي، چاته وایي تا تعلیم پوره نه دی کړی او چاته وایي ستا مخ داسې دی او څوک دنګ دی او څوک چیت دی او څوک غریب دی او څوک تور دی او څوک سپین دی او څوک داسې دی او څوک کته او بره. دا ظلم دی. ورې زه دا نه یم چې څوک د ته میلاو شي. هلته حدیث کې دي چې اذا اتاکم من ترضون دینه وخلقه، چې یو کس راغی تاسو د دین نه راضي اخلاقو نه راضي بس لور خور وله ورکړه. دومره جوور ننوته چې د ده خو کاروبار اوس لږ کمزوری دی او دا به څه کېږي او دا به رزق د الله په لاس کې. صحیح د هر چا سره د خپلې خور لور غمي، خو چې د یو سړي اسباب چلېږي اگر کله کمزوري دي ورکوله کېدای شي هم د دې د لاسه د اسباب هم ډېر شي که نه؟ نشي کېدی؟ کېدای شي. نو دا بعض مشران ګورې ظلم کوي، دا یاد ساتئ. هلته خور لور غریبه خو پخپله څه ویلی نه شي. هغه کور کې جهالت ته دا مسله ورته نه ده معلومه چې نکاح دپاره د جنۍ راضي کېده پکار دي که نه دي؟ پکار دي. دي نه هغوی خبر نه دي. نو چې دا جهالتونه دي دا قسمه قصې دي چې کور کې دا جنکۍ چې کله پاتې شي نو په هغوی کې بیا بس دا قسمه چلونه کوي. هلک سره وتښتي نو بیا دې سرګردانه ګرځي هر ځای کې، لیونۍ ته جوړ شي. کله وایي جنۍ را پیدا کړي ولمه، کله وایي هغه هلک ولمه، کله وایي پلانې ولمه، کله وایي دا کوم، کله دا لیونۍ شي لارو کوڅو کې منډې وایي. د دې هر څه نه ښه دا و چې ده په اولو کې سوچ کړی. دغه شان صرف دا مسله د جنکو نه ده، دا مسله د هلکان هم ده چې لوی لوی سړي ناستي او موږ قیامته پورې وایو دا واړه دي او دوله ضرورت او په خپلو خپو ودرېږي. خپې باندې ودرېده څه ته وایي؟ صحیح ده چې هلک بالغ شو، هوښیار دی، پوهېږي په خبره په نفع نقصان، او پلار یې طاقت شته یا د هغه طاقت شته پکار چې واده وکړي. مخکې به دی په خپو هم ودرېږي او په خپو نه چې په سر به هم ودرېږي. ته ول واده وکړه. نو بې وجې ځم کله نه کله معقوله وجې هغه زه نه یادوم. بې وجې زوی یا لور خور او خپل کشر د واده نه بند ساتل چې طاقت دي دا ظلم دی. چې طاقت یې خو داسې مور پلار یې غریبانو طاقت نه وي نو د هغوی ارمان دی چې واده ولې وکړي او دا جنکۍ واده کړي خو نشي کېدی وس نشته نه هغو نه، خو چې وس یي او بې وجې بند کړي نو دا څه دی؟ ظلم دی. ښه که چېرته د پلار یا د دې جنۍ دا مشر ظلم کوي نو بیا څه کېږي؟ ما دا مسلې ذکر کړی و. نه قاضي له ډایرېکټ ورځي لکه پلار د جنۍ ظالم دی نو څه به کېږي؟ جواب یې دا دی ګوره موږ نکاح یا بل نه یادو. ګوره
دا مسله ما ذکر کړی چې کله د جنۍ هغه ولي چې هغه په اوله کې راځي هغه ظلم او زیاتې کوي، خلکو ته پته ولګي چې د ظلم او زیاتې کوي، نو د ده نه دا ولایت او مشرتیا نږدې بل ولي ته اوړي. پوه شوې که نه؟ قیامت پورې به دا جنۍ داسې ناسته نه وي چېرې پلار یې وایي زه پښتو کوم زه یې د سره ورکوم نه، نو موږ ټول ناست یو انتظار به کوو چې هغه یې نه ورکوي. نه، چې بل کوم ولي په ترتیب کې راځي هغه دا کار کولی شي. که هغه یې نه کوي بیا هغه سره چې هغه به چې کوم راځي، که هغه یې نه کوي او د ټولو پکې اختلاف راغی او غټه جګړه روانه ده او ټول وایي نه کوو، نو بیا حدیث کې راځي فالسلطان ولی من لا ولی له. قاضي حاکم وقت مشر دی د هغه جنۍ چې مشر یې نشته. د حدیث امام ابو داود راوړی. نو بیا به فیصله چا له ځي؟ قاضي نه. نو چې هغه فیصله وکړه هغه به داسې لکه د جنۍ مشر شي. سبحان الله، ګوره ګوره زموږ شریعت چا سره ظلم دی نه غواړي. ګورې او حل د هرې مسلې شته. یو لور د یو کس لور دی صحیح ده، خو د دې مطلب دا نه چې تعالی الله دا اختیار درکړی دی چې دې سره ظلم او زیاتې کوه. د ظلم اختیارات الله تعالی نه دي درکړي، دا نشته. او ځکه دې بعضو مشرانو ته چې کله ووایه که نه چې یاره دغه پلانې د لور سره ظلم او زیاتې کوي او ستا خپل دی یا ستا ملګری دی که ته ورته نصیحت یاره یو خپله لور دی چې څه ورسره کوي نه څه ورسره کوي نه، خبره غلطه ده. په ما ورته لازم دي چې د یو مسلمان خیرخواهي وکړو په دې طریقې سره چې کله موږ ته پته ولګي زموږ خپلوانو کې پلانې د لور سره ظلم کوي یا د زوی سره ظلم کوي، موږ له څه پکار دي؟ ورتله پکار دي، نصیحت ورته کول پکار دي، پوه کول پکار دي چې د الله نه ویریږي او دا کار پرېږدي. ښه خبره ما دا ذکر کوله چې داسې قصې اکثر دې د لاسه کېږي. اوس راځو دې مسلې ته. عدل پکې نشته. عدل معنی یعنی ولی د خپل طرف نه څه ظلم او زیاتې نه دی کړی او دا جنۍ وتښتېده او دې ته پښتو کې مټیزه ویلی کېږي. دا مټیزه وتښتېده او لاړو په یو جج پسې او په هغه ملک کې دا قانون دی که هغه د فقهاو قول دی او که هغه یو جوړ کړی شوی یو قانون دی په هغې کې فیصله وشو د دې واده وشو، دا نه کېږي. دلیل دا دی رسول صلی الله علیه وسلم امام ابن حبان دا روایت راوړی لا نکاح الا بولی و شاهدی عدل. نه کېږي نکاح الا دا چې د جنۍ مشر پکې او دوه ګواهان پکې، دې نه بغیر نکاح نه کېږي. دا د رسول صلی الله علیه وسلم واضحه فتوا ده. دې کې موږ دا نشو ویلی چې یاره بعضو فقهاو دا خبره کړې خو د هغوی قول کمزوری دی. اوس دې ته ته وګوره دې دلیل ته ګورې ښه امام ابو داود راوړی دی ایما امرأة نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل فنکاحها باطل فنکاحها باطل. هرې زنانه چې خپله نکاح په خپله وکړه بغیر د ولی د اجازت نه نکاح باطل ده نکاح باطل ده نکاح باطل ده. بس دی. نو بغیر د ولی نه د جنۍ نکاح نشي کېدی الا په کوم حال کې چې ولی نه یا اولیاء ټول سره ظلم کوي یا د هغوی خپل منځ کې اختلاف دی، نو بیا په داسې ټیم کې قاضي څه دی یا حاکم وقت هغه ولی دی د دې جنۍ. بله مسله به ذکر کړو. دا اوس د دوی د نکاح شوې ده، جج وله کړې ده، فقیه وله کړې، کار چا کړې او دی خبر شو چې یاره دا خو نه دی شوي دا نکاح، نو څه به کوو دلته به تجدید کوي د عقد، تجدید د نکاح د سر نه به دا نکاح وتړي په شرط. بیا به کوم شرط څه دی؟ ولی وایي، یعنې ولی به راضي شي، هغه به ناست شي، هغه به وایي زه پرې راضي یم، بیا به نکاح وتړلی شي، ګواهان به پکې کښېني څنګه چې سړی نکاح تړي اول سر دا تجدید به وکړي. او که نه یې راضي ولی بیا نه کېږي. د الله نه یره پکار ده. ښه دا و د شیخ صاحب اهم او بهترین بیان چې تاسو واورېدلو. په دغه شان اهم او بهترینو بیاناتو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله.